ښاغلی جمهور رئیس، له تاسو نه مننه کوو چې د مرکې لپاره مو موږ ته فرصت راکړ. دا لومړی ځل دی چې له تاسو سره دلته په کابل کې مرکه کوو. موږ ته مو ویاړ راوبخه. ښه راغلاست. ښاغلی جمهور رئیس، په دې پوهیږو چې افغانستان د امپراتوریو د هدیرې په نوم یادیږي. د تاریخ په اوږدو کې پردیو یرغلګرو قدرتونو ستاسو پر هیواد یرغل کړی دی. جګړې او شخړې ستاسو هیواد ته راوړي دي. زما په باور ستاسو هیواد کولی شي د دې خورا مهم جیوپولیټیک موقعیت څخه په استفادې سره د وینې تویونې پر ځای هیواد ته ثروت او ثبات راولي. ډېره ښه پوښتنه مو وکړه. په حقیقت کې افغان ولس غواړي دغه جیوپولیټیک موقعیت او اهمیت د نړۍ په داسې خورا مهمې برخه کې د خپلو افغان هیوادوالو او د سیمې د لا ښه والي لپاره وکاروي. تاریخ د دې څرګندوی دی چې کله ناکله په افغانستان کې بدمرغه لوبه ترسره شوې ده. څرنګه چې تاسو په حقه وویلې، افغانستان د امپراتوریو د هدیرې په نوم شهرت لري. دا له دې امله نه دی چې موږ دا غوښتل افغانستان د دغو امپراتوریو په هدیره بدل کړو، بلکې دا کار د دغو امپراتوریو د چلند له امله ترسره شو او په پایله کې دغه امپراتوری ړنګې شوې. خو لس کاله وړاندې افغانانو له امریکې او ناټو نه د ژغورونکو په حیث هرکلی وکړ او دوی د ملګرو ملتونو د سازمان د امنیت شورا د پریکړې له مخې افغانستان ته راغلل چې ټولو هیوادونو پکې ونډه واخیسته او موږ له القاعدې او تروریزم نه آزاد شولو. له هغې ورځې، یعنې له 2002 میلادي کال نه بیا تر ننه پورې، ښه او ناوړه کارونه دواړه په هیواد کې ترسره شول. له موږ سره مرستې وشوې او موږ د ښوونځیو، سړکونو او د لا ښه اقتصاد خاوندان شولو. خو ناوړه کارونه هم ترسره شول. د تروریزم پر خلاف جګړه په سم ځای کې ترسره نه شوه، بلکې د افغانانو پر کلیو او کورونو ترسره شوه. دا جګړه په داسې ځای کې وشوه چې له پیله تروریزم هلته نه و او اوس هم هلته نشته. افغان ولس د دې جګړې له امله خورا زیات وکړېد. زموږ هیله دا ده چې دا ځل افغانستان د ټولو هیوادونو د منافعو د پیوستون، د اقتصادي ګټو او د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو او سترو قدرتونو لپاره د ګټو د تشریکولو ځای اوسي. کله چې د ګاونډیتوب خبره کوو، په دې پوهیږو چې چین د افغانستان خورا ښه ګاونډی دی. چین او افغانستان ګډې پولې لري او تر یو بریده یو شان تاریخ لري. دا ځکه چې پر چین باندې هم د پردیو قدرتونو لخوا یرغل شوی و. چین داسې یو هیواد دی چې تل یې د کمزورو سره خواخوږي ښودلې او پخوا یې هم د افغانستان د سولې او ثبات په برخه کې خورا زیاته ونډه اخیستې ده. ستاسو په باور آیا چین کولی شي چې په افغانستان کې په داسې ډول ونډه واخلي چې د دواړو هیوادونو لپاره ګټور تمام شي؟ په یقین سره د چین ونډه ډیره مهمه ده. افغانستان چین ته نه یوازې د یو ښه ګاونډي په سترګه ګوري چې له اوږدې مودې راهیسې له افغانانو سره مرستې کړي، بلکې چین ته په نړۍ کې د دویم ستر اقتصادي ځواک او د داسې هیواد په سترګه هم ګوري چې د ابرقدرت په توګه د ظهور په حال کې دی او د افغانستان ګاونډی هیواد بلل کېږي. نو ځکه افغانستان او چین باید په ګډه ژوند وکړي. لا تر اوسه دواړو هیوادونو په خورا ښه ډول ګډ ژوند کړی دی او یقین لرو چې د حکمت او پوهې په مټ چین به په راتلونکي کې هم زموږ له هیواد سره همدا ډول اړیکې ولري. افغانستان او چین نه یوازې د ښو ګاونډیو هیوادونو په حیث دوستانه اړیکې لري، بلکې داسې اقتصادي اړیکې هم د افغانستان او چین ترمنځ شته چې د دواړو هیوادونو لپاره ګټورې بلل کېږي، چې د دغو اړیکو په مرسته به د افغانستان د طبیعي سرچینو نه د چین د صنعتي ګټو او د افغانستان د ژوندانه زیربناوو او د اقتصاد د لا ښه والي لپاره کار واخیستل شي. اجازه راکړئ چې په ژور دقت خبرې وکړو. غواړم د عینک د مسو د کان په هکله له تاسو نه وپوښتم. موږ په دې پوهیږو چې دا معدن د نړۍ د مسو له سترو کانونو څخه شمیرل کیږي او یو چینایي کمپنۍ سره د دې معدن قرارداد شوی دی. اما د دغه
کان د کار په ساحه کې لرغوني سیمې کشف شوې چې خوندي انتقال کلونه وخت نیسي. په دې معنا چې د دغه معدن د استخراج چارې کیدای شي له دې امله وځنډول شي. ستاسو په نظر آیا کومه لار شته چې د دغه کان د استخراج کار په داسې ډول ترسره شي چې ټول ترېنه رضایت ولري؟ موږ بیره لرو چې د مسو د دغه کان د استخراج چارې په هغه ډول ترسره شي چې د قرارداد په تړون کې مو پرې موافقه کړې وه. خبر یو چې د دغه معدن په ساحه کې لرغونې سیمې شته او په دې برخه کې په بیړه کار کوو او چارې تقریبا بشپړې شوې دي. نو ځکه پوهیږو چې دا به د چینایي کمپنۍ او د افغان ولس په ګټه وي چې د دغه معدن کار په ټاکلي وخت او د پروګرام سره سم پیل شي. اجازه راکړئ چې له طالبانو سره د سولې د خبرو اترو په اړه پوښتنه وکړم. آیا کولی شي د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې پر خبرو اترو رڼا واچوئ؟ آیا په دې باور لرئ چې له طالبانو سره مذاکرات به په راتلونکي کې مثبتې پایلې ولري؟ آیا له طالبانو سره د پخلاینې لپاره چمتو یاست؟ یقینا له هغو طالبانو سره چې افغانان دي او د کومې تروریستي شبکې غړیتوب نه لري او غواړي چې بیرته خپل هیواد ته راستانه شي د دوی له بیرته راتګ نه هرکلی کوو. له ډېرې مودې راهیسې مې پر دوی غږ کړی دی چې د تاوتریخوالي نه لاس واخلي او بیرته خپل هیواد ته راشي. د سولې د عالي شورا په دې برخه کې خپلې چارې پر مخ وړي. سوله د هر ملت لپاره یوه وجیبه او اړتیا ده او د افغانستان لپاره هم سوله یوه اړتیا ده. موږ له طالبانو سره په یو ډول خبرو بوخت یو، که څه هم دا خبرې رسمي بڼه نه لري خو بیا هم له دوی سره تماسونه لرو. په رښتیا سره د ګاونډي هیواد ستر نړیوال قدرت او د افغانستان او پاکستان د اعتماد وړ دوست هیواد په توګه چین کولای شي چې د افغانستان د سولې د بهیر لپاره د اسانتیاو د برابرولو او پیاوړتیا په برخه کې ډېر مهم رول ولوبوي. نو د سولې د بهیر په برخه کې د چین د رول په لټه کې یاست؟ له اوږدې مودې راهیسې موږ په دې برخه کې د چین د رول غوښتونکي یو او ستاسو د مرکې له لارې یو ځل بیا د چین له هیواد څخه غواړم چې د افغانستان د سولې په برخه کې خپل رول ولوبوي. څرنګه چې خبر یو، افغانستان د شنګهای سازمان له غړو هیوادونو څخه شمیرل کیږي. آیا تاسو په دې باور یاست چې په دغه سازمان کې ستاسو غړیتوب ستاسو په هیواد کې او په سیمه کې د سولې او ثبات د ټینګښت لپاره خورا اهمیت لري؟ هو، افغانستان د دې سیمې په زړه کې پروت دی. نو ځکه په سیمه کې د ټولو لپاره په داسې خورا مهم سازمان کې زموږ ګډون مهم بلل کیږي. زموږ غړیتوب نه یوازې زموږ لپاره بلکې د شانګهای د سازمان لپاره هم ښه ګڼل کیږي. په راتلونکي کال کې د جمهوري ریاست انتخابات په افغانستان کې ترسره کیږي او بهرني ځواکونه ستاسو له هیواد نه وځي. د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته د څه ډول سناریو تمه لري؟ په غربي رسنیو کې ډېر زیات تبلیغات کیږي چې د 2014 کال وروسته کله چې د ناټو ځواکونه له افغانستان نه وځي د طالبانو شمیر به زیات شي او افغانستان به بې ثباته شي. دا سمه خبره نه ده. په افغانستان کې به وضعیت سم وي، زموږ هیواد به خپل پرمختګ ته دوام ورکوي او هغه لارې ته به دوام ورکوي کومه چې د پرمختګ لپاره غوره کړې ده. او دا د شانګهای د سازمان، روسیې، چین، هند او د افغانستان د نورو ګاونډیو هیوادونو لپاره هم خورا اهمیت لري چې له موږ سره مرسته وکړي تر څو د بشپړ ثبات او پرمختګ په لوري خپل سفر ته دوام ورکړو. نو د افغانستان د ثبات او پرمختګ له لارې به په سیمه کې ثبات او پرمختګ رامنځته شي. ځکه یو ځل بیا پر خپلو ټولو ګاونډیو هیوادونو او پر خپلو چینایي دوستانو دا غږ کوم چې د افغانستان د پیاوړتیا او ملاتړ په خاطر 2014 کال باید د یو فرصت په توګه وکارول شي. دا کار به نه یوازې افغانستان باثباته او پیاوړی وساتي، بلکې افغانستان به په داسې یو هیواد بدل کړي چې د تجارتي او اقتصادي فعالیتونو او د سیمې د ودې لپاره به هم ګټور ثابت شي.
تاسو د لس کلونو لپاره د افغانستان جمهور رئیس پاتې شوی یاست. په افغانستان کې د خپل تاریخي موقعیت په اړه څه ډول قضاوت کوئ؟ زما په نظر تر ټولو مهمه لاسته راوړنه چې زه به یې خپل ځان او خپل هیواد ته د جمهوري ریاست د کار د میراث په توګه پرېږدم، هغه دا ده چې افغانستان یو ځل بیا د ټولو افغانانو ګډ کور شو، ټولو افغانانو په هیواد کې د ګډون فرصت پیدا کړ، او هیڅوک دې ته اړ نه دی چې له افغانستانه وتښتي. ډیموکراسي، پارلمان، خوراک، اقتصاد، معارف او د خلکو د ژوند په سطح کې خوالی او د نړۍ د نورو ملتونو تر څنګ یو ځل بیا د افغانستان حضور او په نړۍ کې د افغانستان د بیرغ رپیدا، دا ټولې هغه لاسته راوړنې دي چې زما د جمهوري ریاست په دوره کې ترلاسه شوي دي. له راتلونکي نوي جمهور رئیس نه څه تمه لرئ؟ نوی جمهور رئیس باید شویو پرمختګونو ته دوام ورکړي، افغانستان یو موټی وساتي، هڅه وکړي چې افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کور پاتې شي، او همداراز له ګاونډیو هیوادونو او نورو سره ښو اړیکو ته دوام ورکړي. ښایي زما پوښتنه خورا په موقع نه وي، آیا پر دې مو فکر کړی دی چې له جمهوري ریاست وروسته به چیرته ولاړ شئ؟ ستاسو له راتګ نه مخکې ما د هغه کور ډیزاین کتو چې د سړک هاخوا به ماته جوړ شي. له جمهوري ریاست وروسته دلته په کابل کې پاتې کیږم. د افغانستان حکومت او اساسي قانون به ماته کور راکړي او میاشتنی معاش به راکوي، نو ځکه د متقاعد جمهور رئیس په حیث به دلته د خپل هیواد په پایتخت کې واوسیږم. بله پوښتنه مې دا ده چې ستاسو پلار د طالبانو د واکمنۍ پر مهال ترور شو. یقینا همداسې ده. او ستاسو ورور احمد ولی هم د طالبانو لخوا ووژل شو. آیا داسې فکر کوئ چې د هغو طالبانو په ځانګړې توګه د افراطګرو طالب جنګیالیو لپاره دا فرصت شته چې له افغان حکومت سره د مذاکرې د میز تر شا کینی او د سولې په اړه خبرې اترې وکړي؟ که څه هم موږ پر هغو افغان طالبانو چې د القاعده سازمان یا د نورو تروریستي شبکو غړیتوب نه لري، پر هغو طالبانو چې په سیمه او نړۍ کې له تروریستي شبکو او یا د هغوی د اړوندو ډلو څخه ملاتړ نه کوي، غږ کوو چې بیرته افغانستان ته راشي او د خپل هیواد په چارو کې برخه واخلي او دلته ژوند وکړي، نور خپل ځان او یا هیواد ته زیان ونه رسوي. اما د هغو طالبانو په اړه چې جنایتونه یې ترسره کړي دي، د افغانستان قضایي نظام او افغان ولس یې په اړه پرېکړه کوي. زما په نظر باید خپله رسنۍ تاسو ته در وپېژنم. زموږ تلویزیون یو خصوصي رسنۍ ده چې په ټوله نړۍ کې په میلیاردونو لیدونکي لري او همداراز په افغانستان کې هم لیدونکي لري. آیا تاسو د فونیکس تلویزیون لپاره کومې ځانګړې هیلې یا خبرې لرئ؟ فونیکس تلویزیون داسې یو رسنۍ ده چې په میلیونونو لیدونکي لري او یو ښه تلویزیونی چینل دی. ستاسو له تلویزیون سره مې پخوا هم دوه یا درې مرکې کړې وې او درته بریالیتوب غواړم. ستاسو خپرونې هم ګورم، که څه هم کله ناکله یې په ژبه نه پوهیږم، خو د دې سره سره ستاسو تلویزیونی چینل ګورم. په خپل کار کې بریالی یاست. یو بله پوښتنه، څنګه چې په کابل کې مو عملاً لیدلي، ښاري انکشاف هغه ډول ترسره شوی نه دی چې ولس یې تمه درلوده. ځینې سړکونه مو په ډیر بد حالت کې دي. آیا تاسو باور لرئ چې کابل او د افغانستان نور ښارونه به په راتلونکي کې نوې بڼه غوره کړي؟ له اقتصادي اړخه کابل په تیرو لسو کلونو کې ډیر ښه انکشاف کړی دی، خو البته دا انکشاف د هغو معیارونو سره سمون نه لري چې تاسو یې هیله لرئ او موږ یې غواړو. په کابل کې سړکونه ستونزمن حالت لري. په نورو ښارونو کې د کابل په پرتله د سړکونو په برخه کې خورا ښه کارونه شوي دي. په نورو ښارونو کې یا ټول او یا هم ګڼ شمېر سړکونه ډمبر شوي. کابل لوی ښار دی او پکې په زرګونه کیلومتره سړکونه شته. اوس هم د سړکونو جوړونه دوام لري، خو ډیری کارونه شته چې باید ترسره شي.
او هم دا ډول ګڼ شمیر نور چارې پاتې دي چې موږ باید ترسره کړو. سمه ده. څرنګه چې تاسو ته مې په اړه ویلي وو، تېره ورځ بامیان ته ولاړو. البته د افغانستان په تاریخ کې بامیان د لویدیځ او ختیځ د نښلوونکي لار یعنی د ورېښمو لار په توګه خورا زیات اهمیت درلود. دقیقا همداسې وه. اما له بده مرغه طالبانو د ګودام مجسمې د پوځي توپونو په ډزو ویشتي. آیا فکر کوئ چې طالبان دا ډول کلتوري تروریزم د سیاسي غرض له مخې ترسره کړی یا که د مذهبي زغم د نشتوالي له امله؟ فکر نکوم چې د طالبانو دغه کار مذهبي علت ولري. دا ځکه چې په بامیانو کې د بودا مجسمه د 1400 کال راهیسې شتون لري. له هغه وخته دا مجسمه هلته شتون لري چې د اسلام دین افغانستان ته راوړل شو، او د دغو 1400 کلونو په ترڅ کې افغانان مسلمانان وو او حاکمان او حکومتونه یې درلودل. له دې سره سره چې شاوخوا مسلمانانو ژوند کوو، خو بیا هم د بودا مجسمه خوندي پاتې وه. زه په دې یقین لرم چې د بودا د مجسمې ویجاړول یوه سیاسي پرېکړه وه، خو هیله من یو چې یوه ورځ په دې پوه شو چې ګواکې طالبانو د بودا د مجسمې د ویجاړولو پرېکړه د تجربې د نشتوالي له امله کړې وه، یا که داسې خورا پیچلې دسیسه وه چې د طالبانو په لیکه کې د خورا ماهرو لاسونو لخوا پلان شوې وه. په دې سفر کې مو دا فرصت ومن چې د بامیانو د والي په توګه له میرمن سرابي سره په مرکه وکړو. له اغلې سرابي سره مو د چین، بامیان او د ټول افغانستان ترمنځ د توریزم صنعت په برخه کې د همکارۍ په اړه خبرې وکړې. تاسو څه فکر کوئ؟ آیا د دواړو هیوادونو ترمنځ دغه همکاري به په خورا اغیزمن ډول رامنځته شي؟ په یقین سره افغانستان به د چینایي سیلانیانو لپاره یوه غوره توریستي سیمه وي. افغانستان داسې یو هیواد دی چې د طبیعي ښکلا ټولې بڼې لري، او د لرغونو سیمو او تاریخ له پلوه د نړۍ له بډایو هیوادونو څخه شمیرل کیږي. هو، زموږ هیواد په یوه ستره توریستي سیمه بدلیدلی شي، او ستاسو له لارې چینایي شرکتونو ته بلنه ورکوم چې افغانستان ته راشي او دلته د میلمستونونو او همدا ډول د نورو خدماتو په برخه کې پانګونه وکړي. د دې لارې به خورا زیاته ګټه ترلاسه کړي. چینایي شرکتونه ښایي یوازې د امنیت په اړه اندېښنه ولري. څرنګه چې تاسو شاهد یاست، د ګڼ شمیر شاوخوا هیوادونو په پرتله په افغانستان کې امنیت خورا ښه دی. خو د پرمختګ سره او د چین، افغانستان او ټولو نورو ګاونډیو هیوادونو ترمنځ د ګډې همکارۍ په مټ به موږ لا زیات باثباته او له اقتصادي پلوه خورا زیات هوسا او بډایه شو. نو هغه سوداګر چې افغانستان ته د پانګونې لپاره وختي راځي، تر ټولو زیاتې ګټې به ترلاسه کړي. د پانګونې له لارې به زیاتې پیسې ترلاسه کړي. یقینا همداسې ده. ښاغلی جمهور رئیس، ډېره زیاته مننه. په دې خوشحاله شوم چې له تاسو سره مې خبرې وکړې. یو ځل بیا ښه راغلاست.